السلام علیکم ویورز. امید کوم چې ټول به په خیر او خیریت سره یئ او تاسو ګورئ ایټ انجینیرینګ یوټیوب چینل او زه موسیم ملګرو. نن به مونږ یو 20 ایمپیر چارجر ریپیئر کوو او امید کوم چې ویډیو به مو خوښه شي. نو ویډیو در سره لایک کړئ او چینل ایټ انجینیرینګ در سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن در سره دباو کړئ. نو د ټولو نه مخکې به دې له پاور ورکو او د بیټرۍ سره به کنیکټ کو. نو ملګرو تاسو کته شي چې دا مکمل ډیټ دی. راځئ دا کولا وهو او بیا یې ګورو. ملګرو زه په هر ویډیو کې دا خبره کوم چې څه څیز ریپیر کوئ د ټولو نه مخکې هغه په ښه طریقه سره چک کوئ چې دا به څنګه کولاویږي او دا به په کومه طریقه واپس بندیږي. د دې دا بورډ به د باډۍ نه بار ته راوباسو. ملګرو تاسو کتی شئ چې د دې دا فیوز هیټ شوی دی نو غالبا دا مخکې چینج شوی هم دی. دا به هم چیک کو. نور په ظاهره خو په دې کې څه خرابي په نظر نه راځي. دا وګورئ د دې دا مایلر هم خراب شوی دی. دا به هم چینج کوو. ملګرو نو چارجر سره عام طور پر دوه سایډونو باندې تقسیمي، یو اے سی سایډ او بل ډي سی سایډ. دا هم سره ډي سی سایډ دی او دا بل رقم چې فیوز هم سره لګېدلی دا اے سی سایډ دی. نو زموږ سره زیاتره مسله په اے سی سایډ کې راځي. نو راځئ دا ریپیر کوو. نو میټر به راواخلو او په میټر به د بیپ اپشن سلیکټ کو. د ټولو نه مخکې به فیوز چیک کو. فیوز هم سره ټیک دی. د مایلر دا 2 پوینټونه به چیک کو. دا خراب دی، مایلر به چینج کوو. دې دا اف ای ټي به چیک کو. اف ای ټي زموږ سره ټیک ده. ملګرو په دې ټایم کې زما سره مایلر اویلیبل نه دی نو دا د دې کنیکشن چې کوم 2 پوینټونه دا په خپل منځ کې شارټ کو ځکه چې دا زموږ سره به تورې فیوز لګېدلی. په یو وایر باندې زموږ سره فیوز لګېدلی او په دویم وار باندې زموږ سره مایلر فیوز لګېدلی. دا به شارټ کو په خپل منځ کې او بیا به چیک کو. نو راځئ دا چیک کوو. دا به په سیریز کې ولګوو. ملګرو چې چارجر ریپیر کوي نو د ټولو نه مخکې په سیریز کې چیک کوئ ځکه چې که په چارجر کې چېرته شارټ و نو موږ ته په سیریز کې الریډي پته ولګي او که تاسو په ډایرکټ کې ور ولګوئ او په چارجر کې زموږ سره شارټ و نو په چارجر چې کم کمپوننټ دی زموږ سره نو هغه هم خرابېدی شي. نو کوشش کوئ چې اول په سیریز کې چیک کوئ. نو چارجر زموږ سره آن شو. دا د بیټرۍ سره کنیکټ کوو او چیک کوئ بیا.
نو فسیریس کې دا د موږ سره اوکې دی. نو دا بوس په ډایرکټ کې چیک کو. چارجر زموږ سره اوکې دی خو د دې فنک کار نه کوي. دا به چیک کو. د دې ما ټانکې لګولې وي زما په خیال هغه ورته لګېدلې وي. راځئ د دې د ټانکې برابرو او بیا چیک کوو. ملګرو چارجر زموږ سره مکمل اوکې شو. پنکې هم کار کوي بس. نو ملګرو په دې کې زموږ سره یوه مسله بله هم ده. دا بیټرۍ له ایمپیر نه ورکوي. دا بیټرۍ کنیکټ کوي او واپس یې ډسکنیکټ کوي بیا. ملګرو دا مسله زیاتره زموږ سره په ډي سي سایډ کې راځي. په ډي سي سایډ کې زموږ سره یو کیپسټر لګېدلی د هغې د خرابېدو د وجې نه دا مسله راتلی شي موږ ته. نو ټولو نه مخکې به د ډي سي سایډ دا کیپسټر چیک کړو. نو ملګرو دا کیپسټر خراب دی. دا به چینج کړو او بیا چیک کوو چې آیا زموږ مسله حل کیږي او که نه. راځئ دا زر چینج کوو او بیا خبره کوو. نو دا 35 وولټ 2200 یو اف کیپسټر دی. دا زموږ سره یو نوی کیپسټر دی. دا هم 35 وولټ 2200 یو اف دی. نو د دې په ځای تاسو 35 وولټ 2500 یو اف 2600 یو اف 3000 یو اف 3300 یو اف دا هم لګولی شئ. څونه غټي زموږ سره هغه بهتري. راځئ دا زر لګوو او بیا چیک کوو. نو دې له پاور ورکو. په سیریز کې دا اوکې دی. په ډایرکټ کې چیک کو. دا زموږ سره اوکې شو. نو اوس په د دې ایمپیر چیک کو چې دا بیټرۍ له ایمپیر ورکوي او که نه ورکوي.
نو دا بیټرۍ له 7.9 امپیر ورکوي. تاسو کتلی شئ دا لږ لږ کمیږي ځکه چې زموږ بیټرۍ فل چارج ده. نو راځئ دا زر زر بندو او بیا چیک کوو. نو دا اوس بیټرۍ له امپیر ورکوي او د دې ویریبل په ذریعه تاسو کم زیاتولی شئ. نو دا زموږ سره د بیټرۍ چارجر ریپیر کولو یو اسانه طریقه وه. که چا زما چینل نه سبسکرایب کړی نو چینل د سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او بیل آیکن د سره دباو کړئ.